أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زاهون زادا ياسر علي تاسو ته مخاطب يم. زه د ټول وائنس ته دا میسج ورکول غواړم. دا څومره وائنس چې دي پاکستان کې دا کوم چې ویډیوز جوړی هاکی جوړی نو مهرباني وکړئ چې دې کې د الفاظ لږ خشته استعمالوي چې ستاسو هم ثواب کیږي او دا چې کوم زموږ نوی نسل دی ماشومان دي چې دې خشته خشته الفاظ دینا زده کوي، خاص کر دا پی کے ٹی وی والا شو یا دا بونیر وائنس شو یا دا نور وائنس شو چې څومره وائنس دي کنه. نو اوس پی کے ٹی وی والا دی نو دی وی پاس وا کې نه وا اولام با او دا چلو کا هغه چلو کا. نو ماشومان سکول ته رواني په لارو کې دا قسم الفاظ استعمالوي، پاس وا کې نه وا، زنانم په لار رواني اخوا دیخوا. نو مهرباني وکړئ چې خشته الفاظ استعمالوي، ماشاء الله، سبحان الله، الحمد لله، الله اکبر، نو داسې قسم الفاظ یوز کوي نو ستاسو به ثواب هم کیږي او زموږ دا نیو جنریشن چې کوم دی دا نوې نسل دی دی به دینا سبق هم زده کوي، خشته خشته الفاظ به یوز کوي. نو مهرباني وکړئ ټول زما رونه یې په زړه یم اخلي، بد مه ګڼئ، خو دی کې به ستاسو هم فایده وي او دا ماشومان چې کوم دي دا نوې نسل چې کوم دی دی به ته یو ښه سبق زده کوي. نو خپه کېږه پېما، ټول خوشحاله او آباد اوسې. والسلام.